Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Once again, a very warm welcome to all of you to the platform of Prime Career Coaching Academy Sheringal. Munga already chapter number 3 Dyamics mung shuru kade ho de dina makhke munga Newton 3 laws weli di au da ghena pas چې کومه اخري علاوه اکشن ریاکشن هغه په باره کې موږ ډسکشن کړو. نن چې زموږ کومه ټاپک دی هغه دی ویټ، وزن. ویټ څه شی؟ وزن جی، وزن. وزن وزن څه شی دی؟ مین خبره اکثر تاسو په لار باندې روان یې، تاسو سره په لاس کې 5 kg چینی دی یا موږ ورته دړۍ چینی وایو، دړۍ چینی دی در سره، ټیک ده کنه؟ نو نږدې چې کومه ستا ملګری رواني یا څوک لاروی ستا د سایډ نه تېرېږي، هغه وایي لکه د دې چینو څومره وزن دی، یا چېرته یو بورۍ چینی دی اخیستي یا اوړه دی اخیستي، نو خلک څه وایي د دې وزن څه دی. ګوره فزیکس کې وزن کنسپټ جدا دی. دا کومه تپوس چې ستاسو نه خلک کوي نو دا اصل کې د وزن نه، دا د کمیت تپوس کوي، د کوانټیټي اف میټر تپوس کوي. دا وزن اصل کې دی څه شی؟ وزن دا خبره یاد وساتئ چې وزن اصل کې که موږ وایو دا یو طاقت دی. څه شی دی؟ طاقت دی، فورس دی. چې دا طاقت لګي اکزرټ کیږي په یو باډي باندې، خبره باندې پوه شئ که نه؟ د څه د وجې نه؟ ډیو ټو ارث. کمی ده چې مونږه ګریویټیشن ورته وایو. څه ورته وایو؟ ګریویټیشن ورته وایو. یعنی د ځمکې د وجې نه په یو جسم باندې طاقت لګېدو ته څه شی وایي؟ وزن وایي. ما سره ووایئ، د ځمکې د وجې نه په یو باډي باندې د طاقت اگزرشن ته، د طاقت اگزرټ کېدو ته وزن وایي. اوکې ده. د دې آسان مثال هم در کوم، په دې باندې ډسکشن آلریډي په دې لیکچر کې روان دی، انشاءالله کنټینیو به ساتو. نو ګوره اصل کې زه داسې ویلی شم چې د ګریویټیشنل field strength on any object is called weight. خبر باندې پوه شوې که نه؟ یعنی په یو جسم باندې د ګریویټیشنل فیلډ سټرینث مقدار ته څه وایي؟ دې ته ویټ وایي. اوس ګریویټیشنل فیلډ سټرینث که موږ په ځمکه باندې یو، د ځمکې ګریویټي څومره ده؟ ځمکې ګریویټي د 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر. که سپوږمۍ باندې د سپوږمۍ ګریویټي څومره ده؟ ګریویټي انمون 1.6 میټر پر سیکنډ سکویر. او که جوپیټر ته وخیږو، جوپیټر باندې ګریویټي بیا د ځمکې نه څو چونده زیاته ده. نو اصل کې ټیک شو، یو اړخ ته موږ ویل چې ویټ اصل کې څه شی دی؟ فورس دی. فورس د خبره باندې ځان پوه کوي. د دې کیلکولیشن ایزیلی څنګه کې؟ ګوره as we know about of the Newton second law. مونږ د نیوټن د سیکنډ لا نه خبر شوي وای، کومه یو تاسو به نوټ کړي مي، تاسو به لیکلي مي، تاسو به آلریډي لیکچر کتلی. نیوټن سیکنډ لا وای یارانو چې F is equal to ma، یعنی فورس برابر دی د ماس ټایمز اکسلریشن. دلته به یو څو طریقې کوو. یو طریقه دا ده چې ویټ خو ټیک د په ډبلیو ریپرزینټ کیږي او دا څه شی دی؟ فورس دی. نو اولنی پوینټ خدا چې ضرور می فورس ویکټر کوانټیټي ده، نو ویټ څه شی شو؟ کومه کوانټیټي شو؟ ویری ګډ، ویکټر کوانټیټي شو. یعنی ویټ هم کومه کوانټیټي ده؟ ویکټر کوانټیټي ده. د دې د کمپلیټ ډسکرایب کولو دپاره موږ سره د میګنیچیوډ سره د څه شي ضرورت دی؟ د ډایرکشن ضرورت دی یارانو. ځکه ویټ کومه کوانټیټي ده؟ ویکټر کوانټیټي ده. اوکې ده. نو ویټ اصل کې څه شی دی؟ فورس دی. خبره باندې پوه شئ که نه؟ خو دا فورس لګي په یو جسم باندې د سره وجه نه، د ځمکې د وجه نه، مطلب ګریویټي. نو دلته چې کوم لینیر اکسلریشن ده دا به سره ریپلیس کوم په جی سره به ریپلیس کوم.
خبره باندې پوه شئ که نه په څه به ریپلیس کوم په جي سره به دا ریپلیس کوو نو زه ویلی شم چې ویټ خو ټیک دا یا فورس چې کومه دا ویټ د ویټ ماسه برابر د ایم او د ای په ځای څه ولګوم جي نو ډبلیو از ایکول ټو ایم جي هماغه نیوټن سیکنډ لا ده خبره باندې پوه شئ که نه نو ماس ټایمز اکسلریشن چې به کله راته هغې ته به مونږ فورس وایو اوس ماس ټایمز ګریویټي چې کله راشي دې ته مونږ څه وایو دې ته مونږ ویټ وایو څه ورته وایو ویټ د خبره باندې پوه شئ که نه ماس ټایمز ګریویټي ته مونږ څه وایو ویټ ورته وایو کومه کوانټټي ده ویکټر کوانټټي ده بل پوینټ دا دی چې ټیک د جي د فورس یونټ خو نیوټن د څه شی ده نیوټن نو د ویټ څه یونټ شو چې ویټ د یو پیرو وایو چې ویټ فورس دی نو د ویټ یونټ هم نیوټن شوه که نه د خبره باندې رسئ که نه یعنی د فورس یونټ هم نیوټن ده او د ویټ یونټ هم نیوټن شوه کلیر دی ورسره په دې باندې بله خبره چې کومه ده آیا په دې ویټ کې به څه چینجز راځي که نه به راځي دا بل پوینټ دی آیا د ویټ کې څه چینجز به راځي که نه به راځي بالکل به راځي خو دا به څه سره چینج کېږي with the altitudes یا with altitudes مطلب د هایټ سره به په دې کې بدلون راځي او که چپټر نمبر 5 ګریویټیشن دا لیکچر تاسو ټولې په دې چینل باندې کتلي نو دا څیز به ستاسو ذهن ته راغلی چې او که نه کله چې به مونږ هایټ ته تلو نو ګریویټي به کمېده نو ویټ چې کله ته د ځمکې نه څومره هایټ باندې ځې نو ستا ویټ به څه کېږي دا به کمیږي نو که چېرته ته سپیس ته وخېږي کوم ځای ته وخېږي سپیس ته به راوخېږي نو ته به څه فیل کوې ویټ لیس یعنې ستاسو وزن د سره شتم نه په هغه ځای کې او که یې نو دومره کم دی چې مونږ نیګلیکټ کوو نو دې د وجې نه تاسو انټرنیشنل سپیس سټیشن کې چې دننه کوم اسټروناټس ناست دي هغه تاسو وګورئ په هوا کې ګرځي راګرځي بیکاز هایټ باندې دي ګریویټي هلته کمه ده که چېرته زه ووایم چې لیټ سپوز دلته دا ما سره ځمکه ده څه شی ده دا ما سره ځمکه ده ارت دی او دا ما سره څه شی ده دا ما سره مون دی د خبره باندې پوه شوئ دلته ما سره دا یا یو باډي ده دا باډي ته ویې وړه د کوم ځای نه د ارت نه دې ورسوله چېرته سپوږمۍ ته دې ورسوله دلته د دې ویټ چې کومه ده لیټ سپوز ویټ چې کومه ده دا 50 نیوټن دی نو په سپوږمۍ باندې دومره هایټ ته چې دا ویړه په سپوږمۍ باندې د دې ویټ څومره شي زه هسې څه پوزیشن کوم نومیریکلی به بیا سالف کوو د دې ویټ به پاتې شي اونلی 5 نیوټن ولې چې دلته ګریویټیشنل فیلډ سټرینث ځکه چې تاسو چپټر نمبر 5 کې ویلي دي یارانو که چپټر نمبر 5 چا نه کتلی لاړ شئ هغه لیکچر یې وګورئ ګریویټي دلته څومره ده 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر او دلته ګریویټي څومره ده 1.6 میټر پر سیکنډ سکویر نو ویټ یې کم شو خو ماس یې ګورئ بدل نه شو چې څومره د مادې مقدار پکې دلته او عمره د مادې مقدار پکې دلته دی چې څومره ځای په ځمکه باندې نیوه څومره کټ کې په ځمکه باندې وده کېده دومره کټ دله سپوږمۍ کې هم پکار دی ماس کې د بدلون رانغی خو ویټ کې چې کومه دی د دې انتهایی زیات بدلون راغی دا ویټ لیس شو ویټ یې کم شو ولې چې د ګریویټیشنل فیلډ چې کومه سټرینث و ځمکې ته نږدې دلته زیات و خو چې مون ته کله وخوت هلته کم دی نو دا اوس نارملي داسې قدمونه نه اخلي څه به نشي ګرځېدلی په جمپونو باندې به ګرځي د خبر باندې پوه شو که نه جمپونه هم داسې زر ته نه چې یو پیر اوچت شو خرو به هلته لینډ کوي بیا ولې چې هلته داسې شی دی ویټ لیس دی نو یو خبره ماس او ویټ کې فرق دا دی که زه دلته ستاسو نه تپوس وکړم چې ما سره یو ماس دی او بل ما سره څه شی دی ویټ دی ټیک شو ماس چې کومه یو خو دا چې دا سکیلر کوانټټي ده د څه ډایرکشن نشته دا کومه کوانټټي ده دا الریډي مونږ ویل چې دا ویکټر کوانټټي ده ویکټر کوانټټي د خبره باندې پوهېږې که نه ماس چې کومه دی کومه نارملي کم تله چې تاسو په دې دکانونو کې نه تلې ترازو
په هغې باندې میر کولی شو. خو د ویټ د میرینګ دپاره به موږ له سپرینګ بیلنس پکاري. سپیشل بیلنس دی، تاسو به الریډي په لیبس کې دا کتلی سپرینګ بیلنس. دویم دا چې ماس نه چینج کیږي، کانټ بی چینج ود الټیټیوډز. خو دلته ویټ څه کیږي؟ چینج کیږي. د څه سره؟ ود الټیټیوډ. مطلب زه به صرف هایټ ولګوم چې د هایټ سره په دې ویټ کې سره راتلی شي، فرق راتلی شي، دا کمیدی شي. د خبر باندې پوه شوئ که نه؟ نو ستاسو نه چې څوک تپوس کوي د فزیکس په ټرم کې چې ویټ او ماس، نو تاسو ته دا پته پکار ده چې ویټ خو طاقت دی، خو دا ماس د کوانټیټي اف میټر دی. نو که ته چاته چې 5 kg، نو kg از د یونټ اف وټ؟ kg از د یونټ اف ماس، while Newton is the unit of what? Newton is the unit of weight. نو ته دې تپوس وکړه چې دا وزن نه، دا ماس دی. نو ته ورته بیا ووایي چې اوس څه شی دی؟ دا 5 kg ده. خو که چېرته ویټ یې د نه و، خو سپرینګ بیلنس راوړه چې په نیوټن کې د ځمکې په دې باندې څومره مقدار دی، خو چې ماس تا ته ګیون دی لکه 5 کیلوګرام دی، نو ویټ هم ته په اسانه سره فایند کولی شي. څنګه؟ ګوره، نو چې ایم از ایکول ټو ما سره دا دی، ما تاسو چې دې باډي ویټ اوس فایند کا، نو تا سره دا فارموله ده که نه؟ ولې څه ګرانه خو نه ده چې W is equal to mg. نو W is equal to ماس تا سره 5 دی، ګریویټي تا سره 9.8 دی، ملټیپلای کا، نو ویټ is equal to دلته به تا سره راشي او څه ورسره ولګوه؟ نیوټن ورسره ولګوه. ډایرکشن به کوم اړخ دی؟ ټوورډز د ارت. د خبره باندې پوه شوئ که نه؟ نو دا اصل کې مین ډفرنس بټوین ماس اینډ ویټ. ویټ داسې شی تاسو نن وزن وپېژندو، او ویټ او په ماس کې فرق څه شی دی، د دې فرقونه به پېژندو. نو هیله لرم په دې لیکچر باندې به تاسو پوه شوي یې. کوم ځای کې څه مسلې په کمنټ سیکشن کې تاسو زموږ د ټیم نه پوښتنه کولی شئ، څه سجیشن وي، او که تاسو په دې چینل باندې نه وي نو دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ، او که لیکچر مو خوښ شو نو خپل د 9th کلاس ملګرو سره او د 8th کلاس ملګرو سره دا ضرور شیر کړئ. الله مو سپارم، د الله په امان.